مونږ نشو او تماشو خراب کړو مونږ نشو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو تاسو په سکرین دا کوم ویډیو وینئ که تاسو دا کوم ویډیو ایډیټ کول غواړئ دا ویډیو زموږ سره پوره وګورئ ویډیو سکپ کوئ ما که چېرې ویډیو مو خوښ شي نو ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي دا ویډیو موږ په الایټ موشن کې دا ویډیو به ډیلیټ کړئ صحیح شو هغه نه پس دا ډیلیټ کړو بیا به خورا شي اخري سره تبا شي تاسو کولی شئ زموږ میوزیک چې کوم دی دې ځای کې پوره دی صحیح شو دا دی صحیح شو دا زموږ میوزیک دی د دې په حساب دا ویډیو دی چې سټاپ کوي دغسې دې ځای کې ته به راولئ چې دې کې ته مې راوسته د هغې نه پس به څنګه بلیک سکرین چې کوم دی هغه موږ څنګه کټ کړو صحیح شوه د دواړو ویډیو موږ بلیک سکرین ویډیو راغستی د هغې نه چې کوم دی بلیک سکرین موږ ریموو کړو صحیح شوه نو که تاسو بل تصویر هم راواخلئ بلیک سکرین ویډیو ایډیټ کوئ په الایټ موشن کې نو په دغه طریقه تاسو بلیک سکرین چې کوم دی هغه دغه کولی شئ لکه دا موږ سره بلیک سکرین ویډیو وه دلته موږ پرې بلینډینګ باندې کلیک واغوستو او دې کې تاسو کولی شئ موږ په دې آپشن باندې کلیک واغوستو بیا هم دلته کې په سکرین باندې کلیک واغوستو بیا لاندې لاړو دې آپشن ته رالو ډفرنس ته په دې باندې هم کلیک کوو دلته کې موږ دا دغه کړو دا آپشن چې کوم دی په دې هم کلیک واغوستو د کلر چې کوم دی موږ بلیک کړو صحیح شوه نو تاسو چې کوم دی په دغه طریقه باندې بلیک سکرین ویډیو په الایټ موشن کې هم ایډیټ کولی شئ د هغې نه پس دا ویډیو زموږ سره چې کوم دی هغه تیار شو دا سیو کوئ ځان سره دغه لپاره د سیو د آپشن دی په دغه به کلیک واخلئ بیا به دلته کې د ویډیو کلیک واخلئ او دلته کې پر ایکسپورټ باندې به کلیک واخلئ په ایکسپورټ هم کلیک واغوستو دا به تاسو سره سیو شي چې کله سیو شو دلته کې تاسو ته یو آپشن به راشي لاندې سیو په هغه سیو باندې به تاسو کلیک واخلئ ستاسو ویډیو به تاسو سره سیو شي صحیح شو ملګرو نو دغه زموږ نوې ویډیو که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي نو اوس ماله راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بای